سلامونه، فرهاد مندوزی هم د بانک یو تن کارکوونکی. په سر کې د افغانستان بانک څخه نړۍ مننه چې نوي بانک نوټونه یې بازار ته وړاندې کړل، چې په هغې سره د پندوسي، سلګون، لسګون او شلګون مندرج شوي نوټونه راټولیږي او پر ځای هیوادوال کولی شي له ټولو خصوصي بانکونو او دولتي بانکونو څخه نوي پیسې ترلاسه کړي. نو د ټولو هیوادوالو څخه مې هیله دا ده چې د نویو پیسو په ساتلو کې د مرکزي بانک سره همکاري وکړي، ځکه چې افغانۍ زموږ ملي هویت دی او د دې په ساتنه کې د بټوې څخه استفاده وکړي او بانک نوټونو څخه د نمبر لیکلو یا هم د شمیرو لیکلو په خاطر باندې استفاده ونه کړي او ماشومان ته پلاس کې ور نه کړي، ځکه چې د افغانیو ساتل زموږ تاسو ټولو یو ملي دنده ده.